ډېر بچي د جامو کوي، د روپو کوي، د پیسو کوي او په خپل ځان مې غریبي ده، بیماري مې ده، غریبي مې هم ده، نو بس دغه شی دی او غریبي په مخه کړې. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کتونکو الف خان شیرپور سره د خپل کیمرامین طارق خان ستاسو په خدمت کې د ملک آباد مټ نه حاضر یم. کتونکو هغې کور ته را رسېدلی یم د کوم بابا چې 14 لوریانو باندې مشهور دی، یعنې 14 لوریانې وي. د دغې بابا 2 ودونه دي، د یوې نه چې کوم دی 11 لوریانې وي، نو هغې کې 4 مړې شوې، 2 پاتې شوې او د بل نه چې کوم دی 4 بچي وو، یعنې 3 لوریانې، 1 زوی. هغه 1 زوی دی چې کوم دی هغه دی. دغه مختصراً د دوی هغه تعارف و. تاسو وینئ چې د کور دی، د دې کور ډکون نه دی شوی، په دغه لوړه باندې دغه کمره ده او دا چې کوم دی نو دا د دوی کچن دی چې دا تاسو ته زه ښیم چې دا د دوی هغه خاله خوال دی. نور دا نظام الله پاک چلی، ځکه چې په یو کور کې 14 جینکې وي او دغه یو سپینګیري بوډا وي، نو ژوند چې کوم دی واقعي ډېر زیات ګران وي. او بیا هم دغه شانتې پلار بس هغه لوریانې چې بیا چاله ورکړي، بیا د هغوی ژوند چې کوم دی هغه په زندان شي. نو دې وخت کې هغه یو کوروالی نشته دی، یو څه بهر دي او څه چې دي هغه ستاسو د وړاندې دي. داسې ده که نه بابا؟ بلکل دا دا د یوې ښځې نه 11 لوریانې وي او 11 4 مړې شوې. 4 مړې شوې او دا نورې ژوندی دي او د دې بلې نه چې دی نو 3 لوڼې دي، 1 زوی دی. ژوند ګټه وټه دې څه ده بابا؟ کله څوک یې له راکړي، څوک یې له رام نه کړي. اوس لکه چې خو مخکې مې خواري مزدوري کولی، اوس بیمار یم، ناجوړه یم که نه. ستا یوه لور واده هم ده او هغې نه 6 بچي دي، هغه یتیمان شوي دي. یتیمان شوي دي. صحیح ده. کتونکو موږ په هغې باندې راغلي نن، موږ نن په هغې باندې راغلي وو چې موږ وی د هغوی ویډیو به کوو. نو موږ وی راشه د دوی د خال اخوال درته خو وښایو. د ده یو لور واده شوی دی، د هغې نه 6 بچي دي، هغه چې کوم ده هغه هم کونډه مټه کېده او چمیارانو لغه ورته وایي، ماله ورته وایي، هغې کېده. هغې کېده. ته څه وایې په دې مخال باندې ژوند څنګه تېرېږي؟ نو بس دغه ژوند دی ورته چې ښه تېرېږي، یا داسې تېرېږي چې کله وي او کله نه وي. سمې خبرې کوې که نه ګونګیان خو نه یې. چپ بس کله وي او کله. ژوند څنګه تېرېږي؟ صحیح نه تېرېږي. جامې وغیره خو موږ درکړې وې. صحیح ده. ښه ته څه وایې په دې موقع باندې؟ ژوند ډېر ګران تېرېږي، سختې پسې راته شه. خدای دې رحم وکړي، الله تاسو سره هم رحم وکړي، تاسو سره وس کوئ. کور کې دومره جینکې دي، ستا خپله 4 بچي دي، دا بوډا خاوند دی، نو بچي درنه څه غواړي راغواړي؟ ولې نه غواړي؟ یو بل ډاله راکړي وله ورکړو. ماشومان دی دا چې روغ مزدوري وکړي، که روغ نه بس ناستې کټ کړي. ستا خویندې دي؟ یو ته یې پکې؟ ته څه وایې په دې موقع؟ سکول ته ځې؟ پلار پیسې درکوي؟ نه. کتونکو خو ډېر باس وکړو، نو دا ټول خوراک له خولې دی، تاسو وینئ خو ډېر باس وکړو. بچي درنه څه طلب کوي؟ ډېر بچي د جامو کوي، د روپو کوي، د پیسو کوي او په خپل ځان مې غریبي ده، بیماري مې ده، غریبي مې هم ده، نو بس دغه شی دی او غریبي په مخه کړې. دغه شی دی چې غریبي په مخه کړې. وروره واقعي کتونکو خو وګورو نو دا ژوند ډېر زیات ګران دی. بس د الله دا نظام دی او چلی یې الله پاک دا ونیسه. نن به دې بچو له ښکلې خوراک روړې ښه، صحیح ده، او په ټولو به وخورې ښه، او مسافرو ته به خصوصي دعا کې، صحیح ده. کتونکو دا ستاسو د وړاندې دي. دوی ته موږ یو پیر 10,000 روپۍ ورکړې، بیا هم ورته داسې 5,000 ورکړې، 2,000 هم ورکړې. دې وړول هم چې کوم دی نو بوټان 5,000 ورکړل، خو دا ضرورتمند دي. کور ډکون هم چې کوم دی او بس بابا چې کوم دی نو دا د دروازې دا ګیټ دی که دا دی دا پې لاله کا دا کتونکو دا دې بابا وایي
چې دا دروازه را لسه دغه شي کنه ته لکه وبراشي دا د اوبه راشي نو دا ټولې د کور ته را روانې وي رواني نو بس ها. کله ته په باټي کې په پیا پرته وخلی ها. نو بیا ته دا زنانه په پیا په وخلی او دا د اوبه بیا دې ځین تاسو په دغه په وباسئ باټو باسو ها په باټو باسو صحیح ده که دغه کوټي دي دغه له یو بل سازي کړي دي امداد را سره کړی دی یو بل په سوال او دغه پکې لا ورونه چا لګولي دي او سب پکې دسي دي صحیح ده بالکل او کم ورونه چې دي کتونکو ستاسو د وړاندې دي چې په کم انداز کې دي نور په کمرو کې څه نشته دی ما پکې څه ونه لیدل سامان خو هم پکې مو نه لیده څه پکې نشته نشته هېڅ هم پکې نشته به دغه ورون دغه له پکې خلکو دا ورونه او لګولي دغه کټونه دي پکې نو کتونکو ضرور مرسیال شي په خپل دعاګانو کې میاست ساتي زموږ په دعاګانو کې ډېره مننه خوشاله اوسئ